خبر تکو داستاسو تا ٹیکس پیسی دی استاسو بانی لگی حکم اس کم لس پلس پلگی سو بلگی لس پلس پتاسو تلگی دا وہ بکی نہیں چی بینزا بکی دی منہ جب تزی ام پی اے جب تزی دو بکی دا غد ورکر جب تزی ادری خیدے پس گراؤنڈ لے گئے چرتا پٹے خرچ کردی نم میں چیف منسٹر سے نم منسٹران و نم آن پرائم منسٹر داستاسو پیسی دی خدا وہ سپوری با دا دین مخ کے سمرا خلق چراغلی تنقید نکو مانو من نالم دا با دلی خلق کو جب تت لے الحمدللہ زو پا قرآن قسم سر دا خبر کوم چی کلا دوبارہ دا الیکشن آغاز کو دو با بستیج قسم قرآن دم اولا سو پیک دم چی ما کرپشن ندے کڑے ما اخلا ندے کڑے ما ٹیکے ندے خرسے کڑی ما آغا کسان پچا تنقید نکو دا گا پیسل پتا سو پریدو چی دا کم نن خلق راغلی دے و نن دا یو قسم سو ٹپکی ہوئی و سو لاسونا ہوئی آگا کردار ہم ندے خپل کارکردگیم در دکی خدا پیسل ساسو دعوام و خوخ دا چی انتا بیاسا کوئے او چالا ووٹ ورکے و پتا سو بانی مناصر دا زکا چی تاسو ووٹ را کردی ستاسو پوٹ پانی دی گرسیل راغلی انشاءاللہ دا سینٹ ووٹو دا سینٹ چی اللہ تصیر پتی و بل چا تا پتی نی او یو چا غسل و خرسولو تا پتی ما بگی سی ایم صاحب دوی میں سی ایم صاحب چرتا پکی نہ خنہ کو مچ پتر دل کی زگی دا پارٹی زما سر یو امانت تھی ولی پکروڑو نو بول لسو شل کروڑو پہ خلق ور کا ولی زمان دا پیسے خو گئی خنا دا دا پاکستان تحریک انصاف زما سر امانت اور الحمدللہ ما امانت پل حق تر سو ولی نہ سبا پمازے کی تاسو گورے سونا اوٹو نہ خرچ وی دی سونا پیسے خلق اگستی دی الحمدللہ تاسو وڈ را کڑی دی پل ور کر کم اس کم څوک به ورته دا پیغور نه کوي چې ستا ایم این ای یا ستا ایم پی ای غل دی او زما ورکر ورته لاندې ګوري چې یاره ما ته پته نشته زما ورکر به ورته انشاءالله په جګو سترګو ګوري چې یاره زما ایم پی ای ایم این ای غل نه دی.